میاش چې محبوب صلی الله علیه وسلم د مکې مکرمې نه مدینې طیبې ته په هجرت کړی او هغه میاش چې محبوب صلی الله علیه وسلم د دنیا نه وګي تشریف وړ ځکه زمونږ د ښاریانو پښتانه دغه میاشت ته باره وفات وایي باره نه مراد 12 تاریخ او وفات نه مراد وفات مبارک یعنی دا هغه میاشت دا چې په 12 تاریخ باندې د آقای نامدار محبوب کردگار شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې د مرګي ځای کسه کړې د خپل شان سره مناسب نو دې میاشت کې د سیرت جلسې کېږي دې میاشت کې د سیرت جلسې کېږي دغه میاشت کې د سیرت محافل منعقد کېږي خو دا خبره ځان سره یوسئ چې دا لفظ سیرت او دا فن د سیرت دا که دنیا پیژندلې ده نو د محبوب صلی الله علیه وسلم د منصب ختم نبوت د وجې نه پیژندلې ده مخکې د سیرت لفظ ہو نو علماء کرام تشریف فرما دی نکدا د قدیم مصنفینو کتابونه راواخلی نو سیرت کتاب به صرف آغا کتاب ته ویلې کېدل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مغازی مبارک ذکر دی پکې دا د محبوب صلی الله علیه وسلم دا ختم نبوت په توفیل باندې د محبوب صلی الله علیه وسلم سره نسبت لرونکي هر خبره چې دا هغه چې محفوظ شوه دې فن ته چې دی هغه فن د سیرت د رسول صلی الله علیه وسلم نامه ورکړي عربي وایي سپرلي ته نو دغه موسمونو کې د سپرلي په موسم کې الله پاک په دغه تامو عالمیانو باندې دا فضل وکړه دا کرم یې وکړه دا رحم یې وکړه چې روحاني سپرلی ولا تاکه دا هغه هستی ولادت با سعادت پکې وشو چې رب کریم ارشاد فرمایي وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین نو تامو عالمیانو لپاره چې باعث د رحمت ذات دغه میاشت کې تشریف راوړه نو روحاني سپرلی رانا کائنات ګټ ګټ کې د کائنات په ګټ ګټ کې چې تاسو ته د دین سپرلی ښکاري مساجد دته آباد ښکاري مدارس دته آباد ښکاري خانقاهونه د الله ضربونو سره دته آباد ښکاري د دعوت و تبلیغ مراکز دته آباد ښکاري دا ټول د محبوب صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت فیضان دی مبارک شه مبارک شه ټولو دا مبارکي نه ده خوښه ځکه ټولو جواب را نه کړ مبارک شه تاسو ټول د عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت سپایان یئ څوک څوک سپایي د لاس پورته کړي نعرہ تکبیر تاج و تخت ختم نبوت تاجدار ختم نبوت مبارکی د دې خبرې ده چې قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب دامت برکاتهم العالیہ
نن درې ورځې وړاندې ملتان کې عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس کې دا ارشاد فرمایل हम आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के सिपाही हैं। तो मौलाना फजल रहमान से रोना शुई दा मुबारकी में दर मा अर्ज़ का अल्लाह करीम इरशाद फरमाई मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबिय्यीन। दे उलमाए किराम न माजरत सरा बिल्कुल दगा आयत मुबारक द शान नुज़ूल ना यो अड़खता सादा अल्फाज के तासु तदा खबर अर्ज को कि अल्लाह पाक पदगा हिस्सा दा आयत मुबारक के दृश्य बयान फरमाइली दी मा काना मुहम्मदुन के नुम मुबारक जिक्र फरमाइले दे वलाकिन रसूल अल्लाह के दा आका सल्लम कार मुबारक के जिक्र फरमाइले दे व खातमन नबिय्यीन पदे के दा महबूब सल्लम मकाम मुबारक जिक्र फरमाइले। अर्ज में डाको नुम मुबारक कार मुबारक मकाम मुबारक जिक्र दे और अगर सोग पे इस कला न गुमराह कीगी चे नुम मुबारक न खबर शी कार मुबारक न खबर शी मकाम मुबारक न खबर शी दस्ता सोड़ान दे कि मुफ्ती राशिद मदनी साहिब दामत बरकातुहुल आलिया द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दयो फरमान पर हवाला बाने द दज्जालून तासो तब माना बयानोला दा दो कवर कौन की खलक दा फरेब वर कौन की खलक आगे नागा कस धोखा नशी खोड़े फरेब नशी खोड़े दा आगा पद्दा जल की गिरफ्तार दे नशी सोक चिदा नुम मुबारक न जान वाकिफ की सोक चिदा कार मुबारक न जान वाकिफ की सोक चिदा मकाम मुबारक न जान वाकिफ की आज कम नास्ते ताजा का धोखा खुरी दे मकाम मुबारक न पीछे मकाम मुबारक सर तारुफ व हासिल न दे ज़कफ़ खातमुन नबिय्यीन बाने तलफ़ुज़ नशी कवे यो सड़े वाई मैंने कुरान पढ़ी हुई है मुज़क्कर और मुअन्नस के फर्क न पलम पता न लगी करना नुता सरंग कुरान मजीद लुस्ते दे अल्लाह पाक को कुरान मजीद के फरमाई मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबिय्यीन नुता संग कुरान लुस्ते दे दा खातमन नबिय्यीन टके नशी लुस्ते ज़कैद दजल न गिरफ्तार शा ज़कै पर फरेब के रागे कलन चिरागले अल्लाह और अल्लाह रसूल सरे जंग शोरो करे बोले अगर रमेश कुमार हिंदू अगर तक असम्बले के दा करारदाद नो पेश करे चिमंग अकलियतु ने चियू गैर मुस्लिम चियू जंग पनामा बाने दादा शराब ले सुन सुन अमवर कवाई सो गवाई हिंदू आई और मुसलमानों दागे खबर बाने वब के न खोदा लेसन सुना वर्कड़ी शू दा होटल दा ड्यूटी फ्री शाम दा शराब खर्चो शू शराब हराम न दे
شراب حرام نه دی الله په قرآن کې حرام نه دی ګرځولی آقا په خپل فرمان کې حرام نه دی ګرځولی اوس چې څوک د الله او د الله د رسول حکم خلاف ورزي کوي دی جنگ کوي او که نه کوي قرآن فرمائی آقا فرمان فرمائی دا وطن آئین فرمائی چی مرزا غلام قادیانی او داغی منون کی سوک او دی والا لوی لوی مناسب ورکی لگیا دا اس آخری خبر چی کم مخی ترالا دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت مرکزی نائب امیر حضرت مولانا صاحبزادہ عزیز احمد صاحب دامت برکاتم العالیہ پریس کانفرنس کے دا ہوئے چی اسنے دا اسٹیٹ بینک مینیجر رضا باقر چے دے دا قادیانیانو اگر دوے مڈلے دا لاہوریانو ندے نو جنگ شورو کڑے کا ندے شورو کڑے ایو مملکت ہم او نپ وطن عزیز کے دین اوڑان دے سربراہانو گستاخ رسول چی چا باندے جرم ثابت شوے آگئے ندے بری کڑے سوا ددنا پینزے بری کڑی دی آسیہ ملعونے بری کڑے دا عبدالشکور شکورے بری کڑے دے وجیہ الحسن بری کڑے دے او دا اوس د یورپی یونین په مطالبه باندې خزه خاوند شګفتا او دا هغه خاوند چې دی هغه بری کړی دا د الله او د الله رسول سره جنگ نه دی اوقاف ایکٹ روڑی چې مسجد په نوم باندې به وقف نشي کېدی د مدرسې په نوم باندې وقف نشي کېدی د خانقاه په نوم باندې وقف نشي کېدی د دعوت او تبلیغ مرکز د پاره وقف نشي کېدی کو څوک وقف کوي نو ول به اجازت اخلي او اجازت کې باغه د دومره ولا د دفترونو چکرې ور کوي چې دا به وایي چې ردازه وقف کولو نه زما توبه او چې چا دا ټول مراحل چې دي دا طی کړل نو بیا به کمشنر یا ډیپټي کمشنر چې دی هغې لره به دا اختیاري چې کله دا مسجد مدرسه خانقاه دعوت و تبلیغ مرکز دی غواړي نو دی به دا ولیکي چې دلته کم مقصد دپاره دا جوړ دی دا مقصد نه پورا کیږي لہذا شهیدولم شي خرڅولم شي او دا هغې په ځای باندې بل یو کار هم شروع کولی شي نو دا د الله او د الله رسول سره جنگ دی او که نه دی شروع کړی دی دا د ستاسو خلکو د اهل ایمان دباو باندې د ټول وطن نه خبره محدوده کا چا کم زی تبارا اسلام آباد دبار بیا بل ایکٹ راوڑے دے سا بل ایکٹ راوڑے دے سا آگا ڈومیسٹک وائلنس پا نامہ باندے کورنی تشدد پا نامہ باندے آگا ستاو زما دا کور نظام غنڈ آگے سر ختمی گی او آگا دا اللہ و دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم قانون سر خلاف دے نو دا اللہ و دا اللہ رسول سر جنگ دے او کن دے نو دا نن چې هر کس جاړي څوک د دنیا جړه کوي او څوک د څه دا د دې نحوست دی چې الله او د الله رسول سره دوی جنګ شو نو دوکه به څوک خوري څوک چې نوم مبارک نه پیژني دوکه به څوک خوري څوک چې کار مبارک نه پیژني دوکه به څوک خوري چې څوک مقام مبارک نه پیژني نوم څه دی
ما کان محمد ابا احد من رجالکم ند محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاسو سڑو کے دا چاپلان سنم دے محمد لپٹول وائے سنم دے محمد صلی اللہ علیہ وسلم معذرت ما اول کڑے دے خجی رب کریم دا لفظ محمد دا سن جوڑ کڑے دے دا اللہ پاک استائن توائی حمد دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استائن توائی نعت دا صحابہ کرامو دا اہل بیت عظامو استائن توائی منقبت او دا شاہانو دا نور خلقو تعریف توائی قصیدہ دا حمد لفظ دا سے دے چا خاص دے چا پورے دا حمد لفظ دا سے دے چا خاص دے چا پورے حمد سمانا دا اللہ استائنا حمد سمانا اللہ استائنا اللہ کریم خپل حمد سرا خپل استائن سرا دا خپل مینیو دا محبت می مول گولو محمد جوڑ ولی زکچ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم لرا دادا اللہ دا استائن کم کلمات عطا کری شوی دی او عطا کی گی با آگا کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم سر سوک شریک نشتا سوک شریک نشتا آقا ارشاد فرمائی دا معراج پشپکے کلچ رب کریم تا نزدے شما رب کریم نزدیکت بیان فرمائی پخپلا قرآن مجید کے ارشاد فرمائی فکان قاب قوسین او ادنا نو پدغا مقام کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چی اللہ پاک ماتا دا خپل حمد او دا خپل استائن دا سے الفاظ القا قلل دا سے الفاظ وحی قلل چی دین اوڑان دے ماتا نو عطا کری دین اوڑان دے چاہتا نو کتا کری آگا الفاظ اس ہم منگ پا مانزک وایو زکویلے کی گی چی الصلاة معراج المؤمنین آگا الفاظ دا استائن چی دی آگا دادی چی التحیات للہ والصلوات والطیبات دا خود محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا جندن مبارک کی صدا دا عالم دنیا کی صدا دا معراج دا شپے کی صدا آقا ارشاد فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چه روز آخرت کے یعنی دا محشر پا میدان کے کلچ والا امتون چه دے اغبا انبیاء و رسولنا دا سوال کئی چه دا رب کریم پا حضور کے دا درخواست کئی دا شفارس کئی چه اس حساب کتاب دی شوروشی زکا چه دا سختی مونگ نشو برداشت کولے زکا چه ار سڑے بخپلو قلو کے ڈوبوی ار سڑے بخپلو قلو کے ڈوبوی دا زمونگ دا پختنو محاورہ دا چه کم سڑے دیر پا تکلیف کی دا آگے متعلق پا سوک تپوسو کی چه دا دا فلانی سا حال دے نمونگ لنڈ خبر ہوتا دا کو چه بخپلو قلو کے ڈوب دے محشر پا میدان کے با ہر یو کس چلے خپلو قلو کے با ڈوبی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی دچا خلو دا دی گیٹو پوری وی دچا خلو دا دا پنڈے پوری وی دچا خلو دا دا زنگون پوری وی دچا خلو دا دی ورانون پوری وی دچا خلو دا دا نام پوری وی دچا با سینے پوری وی دچا با سٹ پوری وی او دچا خلو چھ دا دا پخلک کے با دا سوی لکا دا اس پخلک کیزا کیسا پیچھا نہیں سشیری نمابا ماواگی ویلے وے کنا کیسا آغا دا اس پنے آغا رات تا وی چھ دوڑا کنو کی سورے وی او واگی آگی سر تڑ لیگی نو چکل آگی لزور ورکی نو دا اوس پنا چې دا داغه وخو سره چې د جنگيږي زور و ترسي داغه ځان لچې د شان دې کله روانولو د پار راکاږي او کله درولو د پار راکاږي او کله پتیزولو د پار راکاږي او اس پويږي وختون نه پوي چې کیسه ستوي ارش کو نو آقا ارشاد فرمائل صلی اللہ علیہ وسلم چی دا خلوے والا پا دے وفقو پا منس کی دا سوی لکد اس پا خلق کی قیزہ فرمائی دا ٹول باندی بگرزی آدم علیہ السلام لورسی
नूह अलैहिस्सलाम लबवर्जी, इब्राहीम अलैहिस्सलाम लबवर्जी, मूसा अलैहिस्सलाम लबवर्जी, ईसा अलैहिस्सलाम लबवर्जी। हर पैगंबर पे वता दा इरशाद फरमाई दा जमा कार न दे, दा जमा कार न दे, यानी द रब हुजूर के नन वरस दा सिफारिश कौल चीदी दा जमा कार न दे। आखिर के जनाब ईसा अलैहिस्सलाम वो तो फरमाई दा जमा कार न दे, दा मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कार दे, दा गप खिदमत की हाजिर। आका इरशाद फरमाई दा खलक बमिया माता द सिफारिश दरखास्त कई, द शफात दरखास्त कई। दा गोरे शफात कुबरा देखा देखे मनून की और न मनून की टोल शामिल दी, देखे मनून की और न मनून की टोल शामिल दी। टोल लरा फ़ायदा रसी, टोल लरा फ़ायदा रसी। ज़का अल्लाह से इरशाद फरमाई वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमन्ने ले गले, तमन्ने अस्तवले मगर ताम आलमियान द पारा बाइस द रहमत दल तबहुम चदे महशर पर मैदान के मनून के और न मनून के चदे हर यो कसबा द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रहमत आमन चदे अब मुस्तफीद की। कला अवीदा का खिदमत की हाजिर शी और अर्ज की द शफारस दबारा द अल्फाज इंतखाब कई, द अल्फाज इंतखाब कई ख्यार खलक द खो अल्फाज इंतखाब मुंग खलकम जी चाहता द शफारस द पारा वायु द यो कार मुताल्लिक न मुंग वायु ची अल्लाह बे कई और तबे के दा गलत है, अल्लाह बे कई और तबे के दा गलत है। कई सो अल्लाह अमुंग खलक सवाई पा अल्लाह बशी और पता बशी न दाम गलत अमदा से यो आजिज बंदा तो शहनशाह वेलम गलत थी। शहनशाह सिर्फ आगा दे, शहनशाह सिर्फ आगा दे नसब आई या मुहम्मदो, ए मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंत रसूलुल्लाह, तदा अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व खातमुल अंबिया और अंबिया खातम सो चुका दे दुनिया के चिरब आयत नाज़िलैन सफरमाई मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबिय्यीन। नुद्रे सीजुन पे जिक्र करी दी यो नुम मुबारक बल कार मुबारक बल मकाम मुबारक और अल्त महशर पर मैदान के सोच द सिफारिश कौलो द पारा दरखास्त पेश कई न अगवा या मुहम्मदो नुम मुबारक अंत रसूलुल्लाह कार मुबारक व खातमुल अंबिया मकाम मुबारक। खत्म नबूवत तस्किरे हर जे की दी, खत्म नबूवत तस्किरे हर जे की दी का आगा कला सन्नौ नो आग वक्त हम दा तस्किरे वे, कला सन्नौ आग वक्त हम दा तस्किरे वे। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तस्किरा के सदे अड़म्बे दे, तस्किरा के सदे अड़म्बे दे। इरशाद फरमाई कुन्तु अव्वलन नबिय्यीन फिल खल्क, आज़ब अंबिया और रसूल के चदे बेएतिबार द तखलीक सरल अड़म्बे मा नो चिकलक सन्नौ और रब करीम दा ओख्तल चिज़ा खपल ज़ात मुबारक और खपल सिफात मुबारक चदे द आगे तारुफ द पारा मुकल्लफ मखलूक पैदा कम न रब करीम टोल न उड़ाने द महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तखलीक फरमाइला। ज़का का इरशाद फरमाई कुन्त अव्वलन नबिय्यीन फिल खल्क, दा तखलीक चदे दा नूर नबूवत तखलीक दे, दा तखलीक चदे दा रूह मुबारक तखलीक दे। आका नचा तपोस को आए कर सल्लल्लाहु
علیہ وسلم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہتا پوسو کو اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاسے دا پارا دا نبوت کلا واجب شو ارشاد فرمائی زا آغا وقت ہم دا اللہ نبیو مچلا آدم علیہ السلام وہ دا کھٹو ترمنزو یعنی وجود اتھر لانو چوڑ خاکی وجود اور ارشاد فرمائی یو بل روایت کی چیز آغا وقت ہم دا اللہ نبی وم چی آدم علیہ السلام لا دا جسم و دا روح ترمنزو مراد دا دے چی دا تخلیق آدم نوڑا دیز دا اللہ نبی وم صلی اللہ علیہ وسلم عرض میں دا کہو چپ دے عالم دنیا کے قرآن درے خبریں کئی اما درے خبری شیری اگر پا دے عالم آخرت کے پا میدان محشر کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم تا طلب تا سفارش کولو والا خلق کئی اگر آدم علیہ السلام چی دے دنیا تا تشریف راوڑو نوڑان دے جنت کے پائے دلے دے اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نم مبارک سر پائے دلے دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کار مبارک سر پائے دلے دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقام مبارک سر پائے دلے دے لکہ چھے دا آقا فرمان دے زنگ پہ آقا فرمان دے زنگ پہ دا خبر یاد ساتھی چکتا دا حدیث مبارک ذکر راشی نو تاس بداوائی چھے دا آقا فرمان دے زنگ پہ ایمان دے لکہ چھے اس پہ سوشل میڈیا باندے اور پٹے ٹی وی چینل باندے چھے دے دا سے کسان چھے دے اگر سرکار دا آگے سرپرستی کئی چھے آگوی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث مبارک نے انکار کئی لکہ جاوید غامدی دا آقا فرمان دے زنگ پہ ایمان آقا سے ارشاد فرمائی دا جناب آدم علیہ السلام بدغ وجود اقدس باندے بدغ مبارک جسم باندے دا خیر اگے نوالا بلا تشبیح دا ترگس اگے پورے چھدے دا دوڑ اولو پا منس کے چھدے دا عبارت مکتوب ہو سا محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ و خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے او خاتم النبیین دے آدم علیہ السلام تخلیق کی گی سرا نم مبارک دا آقا سرا کار مبارک دا آقا سرا مقام مبارک دا آقا سرا صلی اللہ علیہ وسلم نو اس منگا دا پینفلیکس سے دا ختم نبوت لگو پدے دنیا کے مساجدوں کے عیدگاہوں کے مدارسوں کے خانقاہوں کے دا دعوت و تبلیغ مراکز و نباہر اب وہ چوکونوں کیوں زے بزے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا نم مبارک و دا کار مبارک و دا مقام مبارک رب اشتہار چولولے دے دا خپل محبوب جناب آدم علیہ السلام ابو الانبیاء ابو البشر خلیفہ فی الارض پملا مبارک باندے اور دا اشتہار گرزی دلے اول پا جنت کے دے دا اشتہار گرزی دلے اول پا جنت کے دے اور بیا اللہ پاک دا کرم کا چکل اخفل مشیت سر موافق دے دنیا تا دے زمکے تے آدم علیہ السلام را نازل کا بیا تاو زمان دا خوش قسمتی دا چی سرزمین ہند واندے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم قد دا آدم علیہ السلام قدمونا لگے دلی دی نو سوچ چڑنبے دا نم مبارک او دا کار مبارک او مقام مبارک اشتہار ستاو زمان سیمہ کے چلے دلے حرمین ترستو تلے دے عرفات پا میدان کے چمور بی بی سیدہ حوا رضی اللہ تعالی عنہ سر ملاقات شوے دے اگر رستو خبری دی نو چه سرزمین هند نچره اگا حجاز تا تشریف ہوڑی نو پدی ٹول لاربانے دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا نم مبارک و دا کار مبارک و دا مقام مبارک اشتہار چلو نو چه کلا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دگا
سفارش طلبگارو خبره منی او د الله په حضور کې سفارش کوي نو آقا ارشاد فرمایي زه به د الله کریم د عرش نه لاندې الله ته به سجده ریز شم دا خپل جبین نیاز چې دی اب الله ته به سر به سجود کړم او دا طویله سجده چې دا دې کې به زه د الله ستاینه کوم دې کې به د الله ستاینه کوم او الله کریم په دغه سجده کې ما ته د خپل ستاینې ما ته د خپل حمد داسې کلمات په وحی فرمایي چې دې نه وړاندې به چاته نه فرمایلي نو حمد کول د چا کار دی د آقا کار دی وای کنه صلی الله علیه وسلم او روز محشر جنډه به یوی جنډه به یوی جنډه به کمی آقا ارشاد فرمایي دا واړه انبیاء او رسول سره د خپل امتونو نه زما د بیرغو د جنډې لاندې به ولاړي او زما د بیرغو د جنډې نامه ده لواء الحمد د الله د ستاینې جنډه نو چې الله د ستاینې جنډه د چا سره ده الله چې خپل کلام په نازلې نو لومبه لفظ د هغه حمد دی الحمدلله رب العالمین نو هغه هستی سره چې دی بس صرف خپل حمد سره د خپل مینې میمې یوځای کړی دی محبت میمې یوځای کړی دی مردان والو خلکو ستاسو په مردان کې هم میم شته دا ټوله جلوه چې تا ته ښکاري دا ټول د میم ده اللہ ذات ماجد دے میم دے اللہ ذات چرے ماجد دے میم دے اللہ ذات چرے مجید دے میم دے اللہ ذات محیی دے میم دے دا اللہ ذات ممیت دے میم دے اللہ ذات مبدی دے میم دے اللہ ذات معید دے میم دے اللہ ذات دغه ظالمانو نه انتقام اخیستو لپاره منتقم دی میم دی محبوب صلی الله علیه وسلم چې دی هغه مشهود دی میم دی مشهور دی میم دی مامون دی میم دی میمون دی میم دی منصور دی میم دی مجتبی دی میم دی مدثر دے میم دے مذکر دے میم دے مزمل دے میم دے مجتبی دے میم دے مرتضی دے میم دے مصطفیٰ دے میم دے محمد الرسول اللہ دے میم دے آو چھ کمزے کے ولادت با سعادت بدغا ربیع الاول میاشت کی کیگی آغا مکہ مکرمہ دا میم دے اور دار الحجرت چی آخنک شہرے کی آنجا دل برس آغا چی یسرب یادے دا قدمون دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ لگے دل آغا مدینہ منورہ دا میم دے پا آغا کے مسجد نبوی دے میم دے پا آغا کے ریاض الجنہ کے چھے دے یو دا جالو یو چار دیواری دا مقصورہ شریف و توائی میم دے ام آغا کے محراب رسول دے میم دے پم آغا کے مسلح رسول دے میم دے پم آغا کے محراب رسول آغا ممبر رسول دے میم دے ام آغا کے دا چار دیواری چھدا دا اس پر جالو دا مقصورہ شریفہ دا میم دے ام آغا کے دمرا گوندے مقام دے چی کمزے کے ما و تا غوندے عاجز دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پا حضور کی ادرے کی ہدیہ دا درود و سلام پیش گئی آگے تا مواجہہ شریفہ وائی آگے تا مواجہہ شریفہ وائی میم دے نو مردان والو دا ٹول دا میم نظارے دکھا دا اوس دنیا په ګوټ ګوټ کې ستاسو دغه د انټرنیټ په ذریعه باندې د مردان د دغه سپایانو د ختم نبوت چې یو ملګری مولانا فضل الرحمن هم دی دا آواز دنیا ګوټ ګوټ ته رسي لږ ووایئ که نه چې تحفظ د ختم نبوت او تحفظ د ناموس رسالت لپاره موږ بیدار هم یو تیار هم یو وای وای بیدار هم یو تیار هم یو ہم دغه وجہ دا چې قائد جمعیت حضرت مولانا
فضل الرحمن صاحب دغه خبره ویلو باندې چې دی مجبوره شو د خپل زړه حال یې درته ووایي چې عالمي مجلس تحفظ ختم نبوت چې دی دا د تحفظ د ختم نبوت او تحفظ د ناموس رسالت دا کمه قلا چې دا د هغې پهردار تنظیم دی او داسې پهره به کوي چې هیڅ یو غل چې دی په دغه قلا کې چې دی کنډر نشي کولی او مونږ سپایان یو نو دا د الله کرم دی دا د هغې مننه ده دا د هغې احسان دی چې رب کریم مونږ ته داسې مشران عطا کړي دي چې هغوی مونږ لره دا درس ورکړه چې د محبوب صلی الله علیه وسلم نوم مبارک وپېژنئ چې محمد دی صلی الله علیه وسلم کار مبارک وپېژنئ څه دی رسول الله دی مقام مبارک وپېژنئ چې خاتم النبیین ګوره رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت کول دا د ایمان دلیل دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دشمن سره نفرت کول دا د ایمان دلیل دی څرنګه چې آقا سره محبت لازمی دی دغه رنګې د آقا دشمن سره نفرت لازمی دی نو خلکو ته دا پیغام رسول غواړو چې زمونږ میرزایل سره هم مینه نشته زمونږ اسرائیل سره هم مینه نشته زمونږ میرزایل سره هم نفرت دی او زمونږ اسرائیل سره هم نفرت دی او چې کم خلک یاران جوړیږي نن حال وګورئ کم خلک یاران جوړیږي نن حال وګورئ امریکا چې سرپرست اول ده 50 ملکونه ځان سره کړي داسې چېرته نه دی شی څومره چې جنګونه شوي دي لوی داسې مقابله چېرته نه ده شوې یو ځل نیمه دنیا یو اړخ ته وه جنګ عظیم اول په وخت کې نیمه دنیا بل اړخ ته وه بل ځل چې دی یو څو ملکونه یو اړخ ته یو څو ملکونه بل اړخ ته دا پیره چې دی ټول دنیا کفر یو اړخ ته ټول دنیا کفر یو اړخ ته او په مقابل کې هغه څوک چې چا نوم مبارک پیژنده چا کار مبارک پیژنده چا مقام مبارک پیژنده جامې زړې وې او چپلې شلېدلې وې په ټولې دنیا ته دا ښودل چې کله د الله امداد او نصرت راځي نو خړې سترګې دا ټیکنالوجي بوت چې دی دا ماتي دلی مولی صاحب نے نمبر جوڑا سم تقریر پکې وکړه خوش جزاک الله عرض دا دی کلک سوچ کوي زه یو ټکی کوم تعصب دپاره نه ستاسو بیداري دپاره کوم تاسو خپل مقام وپېژنئ هغې دپاره کوم زه ته دا وایم چې دا تحفظ د ختم نبوت او تحفظ د ناموس رسالت دا د پښتنو په وینه کې ګډ دی تحفظ د ختم نبوت او تحفظ د ناموس رسالت دا د پښتنو په وینه کې ګډ دی امریکا 50 ملکونه چا تختولی دي هغه پښتنو تختولی دي چې کله مرزا غلام قادیانی خپل 2 کسان لیږلي وو امیر عبدالرحمن لا چې د مرزایت دعوت یې وله ورکو د مرزایت پرچار یې ورته کو نو هغه ورسره څه چل کړی و د توپو خولو ته یې تړلي
سچلے ور سره کړیو د توپو خلو ته تړلیو او ته سوال جواب کړیو اینجا بیا دلی راشه ګوره بیا تا سره څه کوم نو عرض دا دی چې دا تحفظ د ختم نبوت او دا تحفظ د ناموس رسالت دا د پښتنو په وینه کې ګډ دی نو چې د الله د الله رسول په لاره باندې روان وي کم قام اما دې نه خوري حالات راځي یاد لره اسلام لره هم شکست نشته مسلمان لره هم شکست اسلام لره هم شکست نشتا مسلمان لره هم شکست نشتا دا حالات کرازی نو دا غدار دا لاسا جعفر از بنگال صادق از دکن ننگ ودی ننگ ملت ننگ وطن کل هم چه مسلمان قام بانے حالات رازی نو اغا غدار دا وجہ سٹکی خو میں دیتا ہوئے پا لفظ محمد باندے نم مبارک باندے ورپسیزو کار مبارک اللہ فرمائی ولیکن رسول اللہ مگر دا اللہ رسول دے مگر دا اللہ رسول دے دو نن سوال سوا دو دیش کال اوڑان دے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دغا میاش دولسم تاریخ باندے دا مرگی زیکا خپل شان سر مناسب سکلیلا دے دنیا نے تشریف اوڑے دے ترنن پورے خلق ولیکن رسول اللہ ہم دغا ترجمہ کئیسا مگر دا اللہ رسول دے او قیامت سبا پورے دا علماء بچ دا دور تفسیر کئی او قرآن مجید درس کئی ہم دغا ترجمہ کئی چھ ولیکن رسول اللہ مگر دا اللہ رسول ٹولو آئے مگر دا اللہ رسول چھ دا اللہ رسول دے نبی انوی حاجت نشتا چھ دا اللہ رسول دے بیا نوی تاجت نشتا کہ دا اللہ رسول ہو نبیا بنوی تاجت ہوئے دا اللہ رسول دے نبیا نوی تاجت نشتا اور سنگ رسول دے کار سوکار اللہ نہ تپوس کا قرآن مجید دو مقاماتوں کے توائی چی دا فرائض دا رسالت دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلورو رنبے چی دے اگر تلاوت دا آیاتو دیم چه ده اگر تعلیم ده کتابو دریم چه ده اگر تعلیم ده حکمت یعنی سنتو اور سلورم چه ده اگر تزکیہ وا لگ سو چکا ماں نوڑان دے مفتی راشد مدنی سے بھی اٹھکے ہو فرمائے لو تاسو تیوی چه ہر یو نبی تا اللہ پاک دا خپل نبوت دا پارا دلیل عطا کو دا معجزے پر صورت والی صحیح دا دا موسیٰ علیہ السلام او دا عیسیٰ علیہ السلام دا معجزات و ذکر دا تقلق اس لگ غور سر ووری خوا موسیٰ علیہ السلام مشہور دو معجزے یو عصا والا معجزہ کونٹے والا او پلا ید بیضا والا معجزہ چی دا لاس مبارک پہ بلا تشبیح دا ترخت لاندے بے انیو چی رو بہکن دے و بریخنا کولا اس کا منگو کم خلق چوائی چی منگ دا موسیٰ علیہ السلام امتیانیو دا یہودیان دین دا مطالبہ کو چی دا خپل نبی و معجزہ پیش کئی عصا معجزہ پیش کولی شی دا ید بیضا معجزہ پیش کولی شی ٹول نوائی دا معجزات پیش کولی شی عیسیٰ علیہ السلام مشہور معجزے وے مڑی تبے ہوئے قوم بی اذن اللہ دا اللہ پا حکم بانے پاسے گا مڑے وینا دا عیسیٰ علیہ السلام کارو مڑے بچا جوندے کہو عیسیٰ علیہ السلام دا مادرزاد اڑن دا مور دا گیڑن چوڑن پیداو دا آگئی پستر کو بانے وے بلا تشبیح لاس کے خدا لاس خدل دا عیسیٰ علیہ السلام کارو بینا کول کار چاہو
عیسایان دا معجزات پیش کولی شي راشه اوس دلته ستا او زما محبوب جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه که یو کافر مطالبه وکړي چې ته چې دا وې چې ولکن رسول الله مگر د الله رسول دی نو د خپل رسول معجزه پیش کا که دا مطالبه وکړي نو بیا د شیخ الحدیث صاحب نه مطالبه نه کوي بیا د مفتی سجاد صاحب نه مطالبه نه کوي بیا دغه علما مدرسین نه مطالبه نه کوي بیا دغه ائمه او خطباو نه مطالبه نه کوي بیا تاسو دینی طلباو نه مطالبه نه کوي دیندار خلق او د امیر صاحب نه مطالبه نه کوي بیا د کالج پروفیسر نه او ډاکټر او انجینیر نه مطالبه نه کوي بیا د لاړ شي چرته یو دشت ته هغه ځای ته چې کوم ځای خلکو چرته د سکول درشل هم نه دی لیدلی صحیح ده چرته د مکتب چوکاټ هم نه دی لیدلی لکه دا باباګان چې دي دا چې په پټي کې ناست دي او پټي کې چې دی کار کوي نو چې بل پې تېرېږي نو هغه ورته وایي چې ښه چارې نو جواب له څه ورکوي چار دیکھا کور دی آباد چار دیکھا کور دی آباد یعنی دے بخپل روایاتو کے داد سے گیر دے پلو تقالیدو کے دا سے گیر دے دا دین متعلق دا واجبی غند معلومات تی دے السلام علیکم او علیکم السلام ہم نوائی کہ دے بابا نا چاہتا پوچھ سکو او دے نے مطالبہ اکڑا چھے توے چھے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے ستا جب دا کلمی سر لمددا ستا پسڑبانے دا کلمہ نقش دا چھے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نو بابا لگ دا خپل نبی معجزہ کو پیش کا نو بابا با نیوہ کئی و ندیما بابا با زر کور تمنڈ کی او قرآن مجید بولا راوالی چی انداز ما دا نبی معجزہ دا ولیکن رسول اللہ مگر دا اللہ رسول دے مگر دا اللہ رسول کولو آئے مگر دا اللہ رسول معجزہ ہر امتی سر موجود ہے معجزہ ہر امتی سر موجود ہے دا ختم نبوت فیضان دے او سا دا رسول اللہ کار سو فرائض رسالت سو تلاوت دا آیات تعلیم دا کتاب اللہ تعلیم دا حکمت یعنی سنت او تزکیہ ما قدا ہوا ہے مساجدوں کے تلاوت دا قرآن مجید کی گی کہ نہ کی گی مدارسوں کے دا قرآن مجید تلاوت کی گی کہ نہ کی گی خانقاہوں کے اور دا دعوت و تبلیغ مراکزوں کے تلاوت قرآن مجید کی گی اور کنہ کی گی اہل ایمان پا کورونوں کے دکانوں کے دفتروں کے حسب توفیق تلاوت کئی اور کنہ کئی نو معجزہ دا امت بلاس کے موجود ادا او کار رسالت جاری دے ولاڑ نہ دے کار رسالت جاری دے ہاں ورپسے سے شے دے تعلیم دا کتاب دا قرآن مجید تعلیم نہ اگر ترجمہ و تفسیر او قرآنی علوم ہو چلے اگر خودنا پا مسجد کے در سے قرآن کی گی کہ نہ کی گی مدارس کے علوم تفسیر چلے اگر پڑھاو لکھی گی کہ نہ او کورونوں کے او مرکزونوں کے او کاروبار جیونوں کے خلق ترجمے والا و تفسیر والا قرآن مجید گوری کہ نہ گوری نو کار رسالت جاری دے کار رسالت جاری دے ورپسے سے شے دے تعلیم دا حکمت دے یعنی دا سنت مبارک تعلیم دے نہ مسجد کو ابتداشتا دا سنت نہ کی گی چھ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چھ کلم مسجد تا ننوزے دا خیخ پا بدن نکے نو دا ٹکے بوائے بسم اللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمتک ابتدا دس نہ کی گی سنت نہ کی گی نو دادا سنت درس چلے دادا احادیث مبارک درس چلے دادا مسجد کی گی او کہ نہ کی گی
مدارسو کې چې دی دا چهل حدیث نوالا تر بخاری شریف پورې دا د محبوب صلی الله علیه وسلم دا د فرمانات مبارک تعلیم کیږي او کنه کیږي نو کار رسالت جاری دے لاٹ شدہ دعوت و تبلیغ پر مرکز کے ال تک استاد 24 گھنٹے جن چدے اد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث مبارک و دا عمل مبارک نظر تخی کار رسالت جاری دے سلورم شے پاتش و تزکیہ نو تزکیہ پا مسجد کی ہم کیے گی چدا علماء کرام تاسو ته د توحید درس ورکړي شرک نه مو بچ کړي دا علماء کرام چې ده تاسو ته د سنت درس کوي د بدعات او د رسومات نه بچ کړي دا علماء کرام چې دي تاسو ته د حلال روزګار حکم کوي او د سود او د حرام نه بچ کے دو تلقین کئی تزکیہ خود دلتم کی گی او کتا تزکیہ یادے تزکیہ دا نفس سلوک یادے نو آگے دا پر خانقاہ اشترے او آغا خانقاہ کے تزکیہ کی گی چی کم خانقاہ کے دا اتباع سنت اہتمامی التا مخلوق تنرا بللی کی گی الت مخلوق خالق ترا بلل کیگی نو تزکیہ ہما جاری دا ولیکن رسول اللہ مگر دا اللہ رسول دے چی دا اللہ رسول دے نوی تا عجت نشتا مگر دا اللہ رسول دے معجزہ ہر امتی سر موجود دا او کار رسالت جاری دے کار رسالت جاری دے وخاتم النبیین مقام مبارک خبر دا او محبوب صلی اللہ علیہ وسلم صدے خاتم النبیین دے پدگا ٹکی بانے پدگا منصب مبارک بانے چرے دا قادیانیان دجل گئی دا قادیانیان فریب گئی دی دعوائی دا خپل زاننا چی دا خاتم النبیین دا مانا دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر العیاذ باللہ مہر نبوت دے نسوک چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلار بانے چی دے دیر وړاندې لاړ شي هغه مهر د نبوت ور باندې ولګي او دې هم نبی شي العیاذ بالله قرآن پچا نازل شوی دی ټول وای ټول قرآن پچا باندې نازل شوی دی محبوب صلی الله علیه وسلم باندې نو هغوی نه به تپوس وکړو چې دا خاتم النبیین څه معنا چې چا قرآن مجید چا باندې نازل شوی دی دا آیت مبارکه چې چا باندې نازل شوی دا د چا په قلب مبارک باندې نازل شوی دی هغه نه به تپوس نو اوس څه شی دی اوس 1443 دی 1343 کال دا ہجرت تے او محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا دنیا نے پردہ فرمائلے دا 11 کال دا ہجرت بانے یا تاسو مضمون خراب ہوئی کا ار پیر تاسو تداویم چه پختانه نه ملمن ناستی نو قربت زینا خدا سبق تاسو یاد نکا هر ځلې ما ته یادوي چې مونږ خپل سبق هیر نه دی مونږ خپل سبق هیر خدا هم سبق دی کنه چې ملمن ناستی او قربت نزی نو دام سبق دی کنه دا خو د نه هر ځلې هیري قاری صاحب چې ډېر شفیق امیر دی استاد قاری صاحب استاد ډېر شفیق امیر دی خو چې مشر چې دی هغه غوږ را نه کاږي که نه جي نو تربیت صحیح نه کېږي خاریان وایي سونے دا نوالا کھوا تے شیر دی نظر رکھ د سرو زرو نوڑے والا ورکا او د زمری نظر پہ ساتا چې تاسو تربیت نه کوئ نو بیا نور به څوک کوي دا ګوره د شرم خبره ده او بیا مېلمه درته وایي دا خو نور هم شرم خبره او بیا تاسو داسې پښتانه یې چې ستاسو یو دعوه ده چې مردان ثوابي 400 تاسو دا وایئ چې موږ په پښتنو تقالیدو کې
د پښتنو رسوماتو کې او د پښتنو تحریر او تقریر کې نامور خلک یو نو بیا چې دا حل شي نو بیا خو ډېره بده خبره معذرت غواړم ها خیر لږ ما سره هم د شفقت معامله وکړئ میلمه سره سړی ګزاره کوي ما سره ګزاره وکړئ وقاص ماشوم باندې ناراضي جوړ شوی ارزي چې کینټین مخې ته راشه وقاص ماشوم باندې ناراضي جوړ شوی ارزي چې کینټین مخې ته راوړل مهرباني بھائی زه نه دومره ښه خطیب یم او نه دومره جابر یم چې زما د یارې نه چا اودس به پاتې نه شي دا جواب صحیح نه دی چې اودس له پاسېدلي نو عرض میں کہو ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبیین چې نه دی محمد صلی الله علیه وسلم تاسو سړو کې د چاپلار مگر د الله رسول مگر د الله رسول مگر د الله رسول وخاتم النبیین او خاتم النبیین دے دا نمنون کی چی دی دا دا ختم نبوت منکرین دا دا خاتم النبیین تکی غلط ترجمہ و غلط تشریح سر چی دے دا امت سر دجل کئی فریب کئی منگ بدا آقا صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت اقدس کی گزارش شکو چی اے دا اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن خو اللہ پاک ساس پا دے قلب مبارک بانے بلا تشبیح نازل کرے دے دا قرآن خو تاسو نه صحابه کرامو ازدا کړی دی دا قرآن خو د صحابه کرامو په واسطه باندې د امت ته رسېدلی دی د قرآن مجید کې دا ټکی چې دی وخاتم النبیین د ده څه معنا ده نو محبوب صلی الله علیه وسلم نه سوال مونږ چې دی هغه سوال 230 کاله مخکې وروسته کوو آقا د ده جواب 14.5 کاله وړاندې عطا کړی س جواب عطا کرے یو حدیث مبارک یو ٹکڑا دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی انا خاتم النبیین انا خاتم النبیین ز خاتم النبیین یم اللہ فرمائی ولیکن رسول اللہ وخاتم النبیین آقا ارشاد فرمائی انا خاتم النبیین کدا خاتم النبیین شی کہ خاتم النبیین شی کہ خاتم النبیین شی معنی یو جوڑے گی کم معنی دا آقا ارشاد فرمائی لا نبی آبادی
الله فرمای خبره د مقام دا، خبره د نم مبارک شوا، خبره د کار مبارک شوا، خبره د مقام مبارک دا. سوال نن امتی کئی، سوال نن غلام کئی، سوال نن عاشق رسول کئی. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ استاس مقام بیان فرمائی. خاتم النبیین ددغ خاتم النبیین سمانا دا. آقا ارشاد فرمائی انا خاتم النبیین، ز خاتم النبیین. یہ معنی صدا لا نبی بعدی. اس دا علماء تشریف فرما دی دے لا نبی بعدی کے اماغ لا دا چکم لا الہ الا اللہ کے دا سنگ چپ کلمہ توحید کے دے لا سرا اللہ کریم دا ٹھول معبودان باطل چلے بیخکنی کئی. دا سے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دے لا نبی بعدی لا سرا چلے دا ٹھول ہاغ دروغ جنان، آغا فریبی خلق، آغا دجالان چی آقا نفس پا دروغ بانی دا نبوت دعوی کئی، دا آغی بیخکنی کئی. کہ آغا دا اسود عنسیوی دا کمزے دا یمن، کہ آغا مسلم کسابی دا کمزے دا نجد دا خاوری دا یماما، کہ آغا دا ایران بہاولاوی، اور کہ آغا دا پنجاب دا ہندوستان دا قادیان مرزا غلام قادیانوی. رب کریم چلے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظ مبارک دے لفظ لا سرا دا ٹول چلی دا دا بے خوبن نے اویس. قیامت سبا پورے، قیامت سبا پورے چی کم یو دروغ جن پاسی، کم یو دجال پاسی، کم یو چلے اگا کافر پاسی. دا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ نبی عبادی والا اللہ تور چی دا اغبان زنگ نرازی، اغبان زنگ نرازی. کریاست بے وفائی کئی، کریاست بے وفائی کئی، او دا بے حیائے او دا بے ناموسے صادر پر سر بانے واچئی، او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ذات مبارک او دا مقام مبارک حفاظت دا پارا چلے. دا انگریز کھلے تا گوری، دا انگریز اشارے تا گوری، دا انگریز پالیسی تا گوری، دا انگریز خوشحالے اور رضا تا گوری. نبی اللہ کریم والا خالد کو نکسان را پاسے اسے خوئی نہ دے وجلے. اسے خوئی نہ دے وجلے. دے بدبخت نسیم نامے وا، دے بدبخت پا دروغ بانے دا نبوت دعویٰ کرے وا. وګورئ سر چتولو د پاره موقع ولا سده ورکوي، سر چتولو د پاره موقع ولا سده ورکوي. دا که د خپل بچي په وجود باندې ټیډي لباس ولید او څه دی ونه وي، دا د هغې ناري نه دی، خو د زنانو غوندې حرکات دی ولیدل او څه دی ونه وي. تا د هغې اذان کیږي مسجد ته نه تلل، تا ولیدل او څه دی نه وي. نو بیا مغه وپاسي او تا ته به وایي چې تا ماله څه کړي، همغه وپاسي او تا ته به وایي چې تا ماله څه کړي. نو دې ځای ته چا راوسته؟ دا تا راوسته، پلار راوسته. دا ړومبی ورځ، ړومبی ورځ چې د تربیت دپاره دې بچي ته یا غوسه کړې وې او یا یې د جیب خرچي بنده کړې وې، یا د غیر نصابي سرګرمیانې چې دي دا یې محدود کړې وې، نو دا حل به نه وي شوی. دا خبره مې تاسو ته دې دپاره وکړه چې نن که ریاست یو قادیانی اخلی و بل پریدی و بل اخلی و بل پریدی، نو تاسو هم لګوا ګیرا کا گئی که نه؟
تاسو هم لگ تربیت والا ماحول پیدا کئی کنا تاسو هم داغی پٹی لرو بمور کوئی چاچے اللہ و دا اللہ رسول سره جنگ شورو کڑے تو خونے ما تا پتہ دا کو ستا یار دوست ستا عزیز تربور اور ستا تعلق کے وڈیر دا سے خلقی چی دا دی پا پاٹے کے بھئی سوال وطاو کئی اذان کی سوال وطاو کئی وطا رورا دین دا برات اظہار کا رورا دین دا برات اظہار کا دا استا ایمان تا خطر دا دا استا ایمان تا خطر دا دین دا برات اظہار کا دانن چی تاسو بانے سمر تکالیف دی کستا گیس نشتا لوڈ شیڈنگ کی گیو گران دے کتا تا سلزلہ بجلی گران اکڑا کتا دا پارا غوڑی چی دی اگئے گران کڑل ستا دا ضرورت اشیاء چی دی اگئے گران کڑل ستا دا بچو تعلیم چی دے اگئے برباد کا ستا معیشت چی دے آئی کے نولو دانن ہر تبائی چی ستا دا روزگارو دا دنیا دا آگے یوا وجہ دا چی دا اللہ و دا اللہ رسول سر جنگ پا وطن کی شورو دے او تا غلی ناس دے تخپل عمل سر دادا نیم چی ٹوپک را واخلا او لور را واخلا نت دی اخپل عمل سر چی دے گوڑا واچا تا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع خشان سرو کا خپل بچی خپل کور خپل معاشره کې چه دی دا د محبوب صلی الله علیه وسلم د نوم مبارک ذکر کوا دا د کار مبارک ذکر کوا دا د مقام مبارک ذکر کوا دغه علماء او صلحاء سره کینا دا د عالی مجلس تحفظ ختم نبوت او جمعیت علماء والا سره کینا دین والا خلق سره کینا دعوت او تبلیغ والا خلق سره کینا دا معاشره درستولو لپاره څه قدم خو چت کا کنه کتا دا قدم اچت کا تک واپس را لے تا کا واپس را لے او بل مسلمان دے زان سر را واپس کا واپس را لے سمطلا دا توبہ ہم واپسی دا کنا دا توبہ ہم واپسی دا کنا امون ختم نبوت والا یو ہر سڑے گناہگار دے دکا چی دا معصومینو راتک چلے آدھا معصومین و سردار آقائے نامدار محبوب کردگار شفیع المذنبین رحمت للعالمین خاتم النبیین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعزت سر آگا ختم شو آقا نفس بیا معصوم سوکا نشت سردار و امام چی تشریف راوڑو بس خبر اخلاص ہر سڑے نے لگ خپل ځان کی تبدیلی راوړي دا کوشش وکړئ آسانه طریقه ده دا کوشش وکړئ چې زموږ هر راتلونکې ورځ زموږ هر راتلونکې ورځ د تیر شوي ورځ نه دی دینی لحاظ سره ښایي هر راتلونکې ورځ د تیر شوي ورځ نه دینی لحاظ سره خی لکه سبا دا دوشنبه ورځ ده پیر ورځ ده چې هغه د دغه نن ورځ د اتوار نه د دینی لحاظ سره خی نه بس همدا سفر به جاري شي نو الله کریم دی ما ته تاسو ټولو حضراتو ته دا توفیق عطا یاد لرئ ګورئ زموږ د جولای کې دا د ختم نبوت اوازې نه بغیر بل څه نشته تاسو وفادار خلق یی تاسو دغه مشرانو په هر میدان کې مرګتیا کړې ده قدم سره مو قدم ملاو کړي اوږې سره مو اوږه ملاو کړي ده آواز سره مو آواز ملاو کړي دا خپل مرکزیت چې دې کې به کمې نه راولئ خپل مرکزیت کې به کمې نه راولئ ځکه چې شاعر وایي اپنے مرکز سے اگر دور نکل جاؤ گے خواب ہو جاؤ گے افسانوں میں ڈھل جاؤ گے اپنی مٹی ہی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو سنگ مرمر پہ چلو گے تو پھسل جاؤ گے گنبد خضرا سے محبت کا سلیقہ سیکھو سرخ شعلوں سے جو کھیلو گے تو جل جاؤ گے حاضرین محترم پل اتفاق پل اتحاد
یو نوم کافی دی مونږ دپاره د خاتم النبیین جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. او تاسو ته پته ده الله پاک تاسو نه ډېر خدمتونه اخري لګیا دی، خو دا عظمت والا خدمت دی، دا عظمت والا خدمت دی. علامہ انور شاہ کاشمیری رحمت اللہ علیہ ارشاد فرمائی چې څوک دعوت و تبلیغ کار کې لګېدلی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اقوال مبارک او د اعمال مبارک خدمت کوي لګیا دی. څوک په درس و تدریس خدمت کې لګېدلی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اقوال مبارک او د اعمال مبارک خدمت کې لګیا دی. او څوک چې تحفظ د ختم نبوت خدمت کې لګیا دی د ذات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې لګیا دی. نو دا تاسو باندې د الله ډېر کرم دی، دا تاسو باندې د الله ډېر کرم دی چې تاسو ذات ته جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خدمت کې لګیا یې. او ګوره که نه استا او زما د عام فرد د قاعدې جمعیت سره مناسبت شته د هغې مقام سره. او هغه څه فرمایي وی ہم عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے سپاہی نو جماعتی نظم تاسو دغه شي تقاضا کوي چې یو کور او یو کوڅه او د کوڅې خام پخته مسجد چې دی د محبوب صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت د تذکرې نه خالی پاتې نشي، یو کور داسې پاتې نشي چې د عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت دا دعوت ورونه رسیږي. هر یو کس چې دی هغه تشنه ناست دی، تږی ناست دی، په انتظار کې دی چې تاسو به کله ولا دروازه ټکوئ. کار به کوئ انشاءالله که نه جي؟ څوک چې کار نه کول غواړي لاس دې پورته کړي. ماشاءالله بیدار یې، الله کریم دې توفیق درکړي. درود شریف ووایئ چې دعا وکړو. جناب حافظ عبدالقیوم صاحب یو زبردست اعلان کوي د ختم نبوت دفتر دپاره، ملګري به یو منټ کې هغه سماعت وفرمایي. جناب حافظ عبدالقیوم صاحب. بالله من الشیطان الرجیم بسم الله. انشاءالله د ختم نبوت د دفتر د پاره مونږه ابتدا او شروعات چې کم دی د لس مرلونه کوه او انشاءالله چې کم دی دا به کوشش کو چې 2 جربو ته ورسوه. والسلام. پرنګ روډ باندې جی 3 مقیدی بیا به مونږه خطیب صاحب ته وایو هغې دورې به وکړو چېرې په کم یو باندې نشاندهي وکړي انشاءالله هغه به فاینل کوو. والسلام. نعره تکبیر، نعره تکبیر. جناب ډاکټر طفیل صاحب هغوی شکریہ یو څو کلمات د ټولو ملګرو ادا کوي، بیا به حضرت مفتی صاحب دعا کوي. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دا مجلس تحفظ ختم نبوت ضلع مردان امیر صاحب، کاری صاحب، اکرام الحق صاحب، سجاد صاحب او هغه چې څونه ملګري دي د هغه ټولو شکریہ ادا کوو. او د الله تعالی هم ډېر مشکور یو چې هغوی دا دلته ډېر پرامن طریقې سره یو تاریخي اجتماع وشوه او هر کال کیږي، خو دې کال نور هم ډېره ښکلې وشوه. نو د هغوی مونږ ډېره شکریه ادا کوو. او پوپلزی صاحب او راغلي د ټولې صوبې نه یا د ټول پاکستان نه چې کم میلمانو هغوی ته ټولو ته د زړه د کومې نه په خیرالي وایو. او ورسره د الله پاک نه دا دعا غواړو چې الله دا کار ته زمونږ د بچو نه او د هرې پړۍ نه دا ډېر په مینه او په زور او شور دا کار زمونږ نه والي او مردان د ټول پاکستان نه چې بلکې د ټولې دنیا لپاره مشعل راح کړي. والسلام. حضرت مفتی صاحب دعا کوي، ملګري دعا دپاره تشریف کړي، بیا به ډایرکټ مونځ کېږي انشاءالله.